سلامون ملګرو امید دې چې ټول بروغ جوړ او خوشاله وي ملګرو د اس کی واینز ټیم د طرفه ټول کتونکو ته کچ اختر ډیر ډیر زیات مبارک شه او کم ملګری چې چکرو لذي لږ په احتیاط باندې ځکه چې اختر ورځ شپې دی رش ډیر زیات وي نو لهدازه کچکرو لسو ډیر په احتیاط سره ځي او ډرایوینګ چې کم دی ډیر په طریقې سره کوي والسلام